کې مونږ د وښنه واوریدو د وزر د لاسه او ته بیا قزار وړي نو څنګه به راوړي اوس دا مسله ته بیانې او پای کې حدیث ته جابر رضی الله عنه راوړی دی مونږ یو درس دوه مخ کې ذکر کو چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم خندق د غزا په دوران کې مازیګر مونږ هغه لیټ شو اګه حدیث راوړو خو دلته لږ تفصیلی دی صحیح بخاری سے مسلم کی دا حدیث تے جابر رضی اللہ عنہ اگوی چی ان عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہ جاء یوم الخندق بعدما غربت الشمس وی دا خندق پورز کلچا غزا کی دا عبارہ کی تفصیل مخ کی تیر شو راگ عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہ بعدما غربت الشمس نور ڈوب شو نور دا ڈوبی دونا بعد راگ فجعل یسب کفار قریش نو د قریشو کافرانو ته بدی ردی ځکه چې د مونږ د ابو د لاسه تلیړ شو هغه حدیث کې سو چاوی پیغمبر صلی الله علیه وسلم او دلته څوک لګیا دی عمر رضی الله عنه لګیا دی وقال یا رسول الله او دی ویل الله پیغمبر ته ما کدت اصلي العصر حتى كادت الشمس تغرب یا رسول الله د مازیګر مونځ رانه دومره لیټ شو موقع میلاو نه شو د کولو تر دې چې نور یعنی په ډوبېدو شو نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته والله ما صلیتها زما دې په الله قسم ما هم نه دی کړی یعنی ټول لیټ شوي ښه ولې دوی د مونځ لیټ کړی دوی دمونز پا ٹیم بولی نکو صلاة الخوف مسئلہ نو راگلی دمال تو بین کڑی ہو چی دلتا دا سوال کی دیشی چی دوی دی یری اگا مونز بولی نکی صلاة الخوف اولی مونز پری خود لیٹو کو دمرا نو جواب داگی دی چی دی وقت پوری لی دا صلاة الخوف مسئلی نوی بین چی اکو رست بی اللہ بین نو دے معذور دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم معذور دی صحابہ کرام وفقمنا الى بطحان من دي بطحان لقيت رب تورلو چې دا یو وادي ده خور دی په مدینه کې فتوضا للصلاه پیغمبر صلی الله علیه وسلم منزله لپاره او د شردام کو او توضانا لها او من ګم او د شردام کو فصلى العصر بعد ما غربت الشمس ندما زیګر مونږ یو کو ورست د دینه چې نور ډوب شي ثم صلى بعدها المغرب بيدغين بعد ما زيغ دما خام منزك اول ما زيغروك بي بسوك بي بس ما خامك دلتي وسو اهم مسالي دي حديث كي دي اولاني مسالا قداد چي د چان منز پاتي شو او دي معذورو نو دي د منز بیا کولش او کی بے لازم دي بے وچی کل دے معذور ای عذر وسر ای بی عذر چی سوک منزون پریدی دا مسئلہ ما بار بار بین کردی دا اگوی که زر پیری قضا روڑی دا منز اللہ نقبل ای دلتا اوی سر عذر دی ذکر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ملگرو تموی پخ پلیم دا منز بیاوکو بلا مسئلہ دلتا اہم چیز کم از بینو ماغ دا چی کل دا منز پاتی شو دی عذر دلاس او اگر عذر ختم شو چی سنگ ختم شو دا موز با بیا که او دا مسئلہ کمزوری دا چی تب انتظار که سباب یا دی منزتا سباب دی منزتا با انتظار که یا هر موز با دخپل منزت سر رو گرزه ماخام دا ماخام سر و سار دا سار سر دا کمزوری مسئلہ دا دلتا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تو رازمون دا پار نمونه دا اگو دانی دیوری چیزا مازیگر موز پریلی سباب ایراو گرزو سیدہ شریعت کی بیم دلیل نیشتی او عقلوم داوئی چی سبا سپتے لگی سبا کی دی چیزا مڑی ہو دا موز سوزما بزیما پاتی شو نو دا کمزوری مسئلہ چی موزو نپریلی باز پکلہ سکی چی دی حرم تراشی دا ملک نا نو دن خطی بای منزونا با کئی او کئی با او کئی با او کئی با تو لکه تب لک بریک با کیوالا لک سبرو دا جوی ما بانی پوخانی منزونا دی آگا بس کو
د مرزي دي نه دي منځونه پاتې شوي دي او پنځه شپږ کاله بعد یې کوي په حرم کې لباس خو پکې دا وایي یو مونځ په یو لاک دی نو چې یو مونځ دې وکړو په یو لاک شو نو څومره مونځونه پکې دننه راغلو یا قضا مونځونه ټول راغلو داسې دین نه مزاق جوړ کړی او بعض پسې هغه د روجې په آخري ورځو کې هغه قضا مونځونه راګرځي چې هغې ته قضا عمري ویلی کېږي په یو منځ کې داسې ډسکاونټ یې پکې جوړ کړی دی چې ته ټول کال مونځ مه کوه په دکه د رمضان آخرنۍ جمعه کسې آخرنۍ جمعه کسې داسې ورځې ماته پته نشتی او پته راته الحمدلله په دې نشي ځکه چې دا مسله په شریعت کې نشتی نو څه چل به وکړي مولوي صاحب وویل ورو قضای عمرې وکړي دوه رکاتې که سوی لکه هر مونځ پسې مونځ کوي مازدیګر پسې مازدیګر او ماښام دا ټول قضای عمرې شو ټول راوګرځي بس ډډه ولګوه په بیا به په روجې کې ورسره ګورو نو داسې مزاق جوړول دي د دین نه یو سړی معذوره دی مونځ ته پاتې شو او چې د مانځه سره عادت یي که نه دی د هغه وخته پورې نه په سکون کېږي چې څو پورې ده دا مونځ کړی نه څنګه دی پرېږدي مونځ سبا ته لا بل پکې کال ته پرېښودی چې زه بیا به په روجې کې ټول راوګرځم نو یو خو دا مسله یاده کوي چې مونځ به کله راګرځي چې کله عذر ختم چې څنګه عذر ختم شو مونځ به راګرځي بله مسله یاده کوي دا ډېره اهمه د کومې مسلې تاسو ته نن بیانومه دا د علماو دي که نه صرف موږ ته راځي هر چا اوس کې یو سړی وایي چې ما باندې د مانځه مسله نشتي نو هغه بیا جدا خبره هغه ته موږ سره خو چې یو سړی مسلمانی او بالغی او عاقلی نو په هغه مونځ لازم دی دا ټولو ته راپېښېږي او ټولو ته عذرونه راځي مونځ ته کله پاتې شي بله اهمه مسله هغه دا یاده کې چې د مانځه قضا چې راوړي په ترتیب سره به یې راوړي لکه د یو سړي نه مازدیګر ماسپخین مازدیګر ماښام مونځ پاتې شوی دی نو دا نه چې دی به ماښام وکړي بیا پسې مازدیګر کې بیا ماسپخین کې نه شروع به د څه نه وکړي ماسپخین نه ماسپخین مازدیګر ماښام دلیل پیدا دی اولنۍ مونځ یې کمې وکړی مازدیګر بیا ماښام وکړو الا یاده کړه الا دا چې د دې که مونځ چې په هغه ټیم کې حاضر دی د هغې وخت ختمېدو والی نو هغه به مخکې کې اوس دلته نور ډوب شو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دې قصه کې په واقعه کې نور څه شو ډوب شو ایا نور ډوبېدو سره سمدست د ماښام د منځه وخت ختمېږي نه ماښام د منځه وخت کوم ځای پورې دی دې مخکې ورځو کې ما به چې څو پورې د اسمان د کینارو کې او د غاړو کې د سوروالی کله ختم شو نو د ماښام د منځه ټیم ختم شو دا سره پاسه ګینټۍ نو ټیم لاشتي نو چې ټیم شتي مازدیګر مونځ یې وکړو بیا به څه وکړو ماښام ښه اوس یو سړی دی بالکل آخري وخت کې دی د ماښام دی او مازدیګر وطن پاتې دی او ماښام وطن پاتې دی کم یو به مخکې کوي ماښام به مخکې کوي ځکه که دی مازدیګر مخکې کوي نو دواړه دې قضا کېږي مازدیګر خو دنه قضا شوی دی او ماښام ته هم قضا شو ځکه چې وخت ختم شو نو دغه ټیم کې او بیا دی دا ماښام مونځ مخکې کوي ځکه چې وخت ختمېدو والی دی او مازدیګر به وروستو کې خو که چېرته وخت یي نو بیا به غیب مونځ کوم چې د دنه قضا شوی دی هغه به رامخکې کوي په دې حاضر مونځ باندې ځکه چې د هغې له وخت شتي پوه شوې په دې مسله بل مسئله دی حدیث نه دا راووته چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم عمر ته وی رضی الله عنه والله ما صلیت ها زما دی په الله قسم باندې دی کړی دلیل یې په دې باندې چې کله نا کله قسم ته خوړی شي بغیر د دې نه چې تا نه څوک قسم وغواړي هېڅ خبره نه شي لکه دیس کې اوس پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته چا ویلي ته قسم وخوره او قسم وخوره نو دا غلطه خبره ده بعض وایي چې بلکل قسم نشي خوړی بې وجه نه منه د دینه راغلی ده چې سړی ډېر قسمونه خوري
او په مخه دغه عادت دینه من راغلی دروغ باندې قسم دینه من راغلی کله نه کله سړی اسې قسم وخوري بغیر دین چاته غوښتلی دی کې سحرج نشته او غیر رښتینی نو بدی کې سحرج نشته دلیل پیدا دی.